سویډن یو ځل بیا په سرکاري سطح باندې د قرآن عظیم الشان بې حرمتي او بې ادبي وکړله، ګستاخي وکړله. نو دا ډېرې خبرې در سره کول غواړم، خو د هغې نه مخکې د عمر ثاني عمر بن عبدالعزیز رحمه الله یو ایمان افروز واقعه تاسو سره شریکول غواړم، ټولې په غور او فکر سره واورئ. عمر بن عبدالعزیز رحمه الله تاریخ لیکي چې د یو ځل خپل قاصد بادشاه هروم ته ولیږلو. بادشاهي څه مسله یا څه کار و، هغې پسې خپل قاصد ولیږلو. قاصد چې کله بادشاه هروم ته ورسېدو، نو چې کله ملاقات وشو، خپل ترتیب یې برابر کړو. څه ټایم چې د بادشاه هروم د محل نه راوتو، نو د قرآن عظیم الشان تلاوت یې واورېدو. قاصد ډېر حیران شو چې بادشاه هروم او د قرآن عظیم الشان تلاوت چې دا څوک دی، څوک لګیا دی. نو دا د دې تلاوت کوونکي په تلاش کې د قاصد روان شو، چې داسې څه مخکې لاړ او څه ځایه پورې نه ګوري چې یو طرف ته یوه کمره ده، په دې کې یو سړی ناست دی، نابینا او ډېر په سختۍ سره چې دی دا میچن تاوی لګیا دی، او ډېر ضعیف العمر قیدي دی او په سترګو باندې ړوند دی. دی د کمرې ته ور داخل شو او سلام یې پرې وکړو. د سلام په جواب کې دغه قیدي ورته وایي چې ډېره عجیبه ده بادشاه هروم او سلام. نو دا قاصد ورسره ډېر په عجیبه انداز کې خبرې کوي، ورته وایي چې بادشاه هروم او د قرآن عظیم الشان تلاوت. نو بیا د هغې نه پس چې کله خبرې اترې وشوې، سلام دعا وشو، خو دا قاصد پوښتنه کوي چې ته دومره په سخت حالت کې په سترګو نابینا ولګې، دومره سخت کار میچن، دا څه حساب کتاب دی، څه وجه ده؟ هغه ورته وایي چې جی زه مسلمان یم او ما به د قرآن عظیم الشان تلاوت کولو، ما به د قرآن سره مینه ساتله. د ظالمانو زره ونیولم، د قرآن عظیم الشان سره د مینې او د تلاوت د وجې نه دوی زما سترګې چې دی دا وویستلې، ما ته یې دا سزا راکړه او دا سزا یې په ما باندې تر مرګه پورې کېښودله چې تر کمې ته ژوندی ته به د بادشاه هروم په قید کې او ته به دغه میچن تاوی لګیا به، یعنې ډېر په سخته سزا کې واچولو. د قاصد انتهایی زیات خفه شو. کله چې واپس راووتو په خفګان کې او ډېر د غم په حالت کې چې کله راورسېدو، عمر بن عبدالعزیز رحمه الله سره ملاقات وشو او مخې سره ورته ډایرکټ دا خبره کوي چې د بادشاه هروم په قید کې دغسې یو مسلمان ډېر په سختو حالاتو کې دی. نو دلته کې زه اوس یو د پوینټ او خاص نقطه تاسو ته بیانول غواړم چې د نن سباني بادشاهانو په شان عمر بن عبدالعزیز رحمه الله نه میټینګونه راوغوښتل او نه وزیران راوغوښتل او نه دا وویلې چې یاره زه بادشاه هروم ته دغسې یو خط لیکم یا بادشاه هروم سره دغه رنګې زه یو کار کوم، په دې سره زما بادشاهي، زما جغرافیایي، زما ملک، دا ټوله هر څه چې دی ختمېدی شي. نو د دې نه مخکې چې عمر بن عبدالعزیز رحمه الله میټینګونه راغوښتي او سوچونه یې کړي چې د دې به نتیجه سره راوځي او کېږي به څه به نه کېږي، ما سره به څه کېږي، زما بادشاهي، زما رعیت سره به څه کېږي، دا ټولې خبرې عمر بن عبدالعزیز رحمه الله شاته واچولې او ډایرکټ یې خط راویستو. خط لیکي بادشاه هروم د هغې زماني سوپر پاور طاقت ته خط لیکي چې واوره ای بادشاه هروم، زما د دې خط پړاول نه پس که چېرته تا دغه قیدي آزاد نه کو، خط کې ورته لیکي چې زما د دې خط پړاول نه پس که تا چېرته دغه مسلمان قیدي آزاد نه کړو، دی دې بری نه کړو او دی دې آزاد نه کړو، نو یاد ساته چې ستا مقابله به د داسې یو لښکر جرار سره راځي، یو داسې لښکر جرار ته د مقابلې دپاره تیار شه چې د هغې اولنۍ قیدي خو به ستا په محل کې وي او اخرنۍ قیدي به زما په محل کې وي. یعنې داسې یو مضبوطه دمکي ورته ورکوي، دمکي نه بلکې دعوت د جنګ ورته ورکوي چې ځان تیار کړه. کله چې بادشاه دغه خط وکتل، نو بادشاه ډېر زیات ویرېد، رعب پرې راغو چې دا خو یو مسلمان عادل بادشاه دی او دی واقعي ما سره دغسې کولی شي او د دغه یو قیدي د وجې نه چې دی زما بادشاهي او زما دغه محل تس نس کېدی شي. بادشاه په هماغه ټایم باندې حکم وکړو قیدي آزاد کړو. ګورئ د پوینټ خبره دا ده چې بادشاه عمر بن عبدالعزیز رحمه الله د یو قیدي دپاره، د یو مسلمان قیدي دپاره دومره غټ قدم ولې اوچتوي، خپله بادشاهي ولې چیلنج کوي، خپل سلطنت ولې چیلنج کوي او د یو سوپر پاور سره ولې چې دی ډغره وایي؟ دا دې دپاره چې که چېرته د یو مسلمان هغه حرمت، د هغه عزت دا د کعبې نه زیات دی، نو بیا د دې په مقابله کې بادشاهي، محلونه، سلطنتونه، جغرافیایي طاقتونه دا هیڅ څیز نه دی. دا ډېره د پوینټ خبره ده چې عمر بن عبدالعزیز رحمه الله د قرآن عظیم الشان د تلاوت کوونکي بدله څه دغسې اخلي چې د هغه حرمت په ځان باندې نشي برداشت کولی او د یو داسې سوپر پاور سره چې دی ډغره وي او ټاکره ورسره وي. نو ته سوچ کوه چې د قرآن دپاره به دغې بادشاهانو څه نه کول. نو دا ډېره د پوینټ خبره ده. سویډن چې دی بار بار چې دغسې کفري ملکونه د قرآن عظیم الشان ګستاخي کوي، خو زموږ بادشاهان هغه